بسم الله الرحمن الرحیم. په دې ویډیو کې به موږ تاسو کمنټ وایو او کولای شو چې په د خپل کمپیوټر څخه کمنټونه یعنی عکسونه په کمنټونو کې ورواچو. ګور اول یو طریقه خو داسې ده کله چې موږ یو څه سلیکټ کړو پکچر کمنټ دا سلیکټ کومه ریویو نیو کمنټ بس کمنټ ورګوره خو عکس نه ښکاري. دلته به راشي یا رایټ کلیک ایډیټ کمنټ وکړئ هلته راشه دې ځای ته لکه د غاړه باندې او رایټ کلیک فارمټ کمنټ صحیح ده. تاسو پراپرټیز تاسو فونټ ته راشئ دې ځای ته کلر ان لاینز ته راشئ دې ځای کې فیل دی ګوره فیل مطلب ډکوي څه شي نه ډکوي عکس دې ځای نه اوکې ورکړه ګوره د دې نه ډک نه عکس غواړم فارمټ کمنټ راشه هلته فیل افیکټ عکس غواړئ پکچر ګوره که دا شیان غواړئ دا هم شته دی ټکسچر یې هم شته دی نه عکس غواړم خپل عکس غواړم ټکسټ اوکې ان اوکې دا کمنټ یې نه شته خو مخکې موږ ویلو اوس به وایو چې د وی بی ای د لارې نه کولی شو چې ته موږ سره په همدغه نومونه ونښلئ او هلته ټول چې کوم دلته راولو صحیح ده. ګوره زه راځم دلته developer tab the visual basic the insert module sub cpic for each cell and selection picture path طریقه ما چې picture path is equal to کم عکسونه غواړئ چې ته راولئ properties ته به ورشئ دی path دی صحیح شو path به درنه کاپي کړي ته ودرېږه صحیح شو دې منځ کې دا وي پیسټ کړه. اوس ورته ووایه چې سیل همدا سیل غواړم دا cell dot value and extension is the png da png bas da me the picture path work with cell anti zaki dot add comment yani da cell ke yani dida ke chukam dida ka a work b work ka badalta a b iltam liki dot shape dot fill dot user picture path and with next cell ګوره تاسو ګوره picture 1 picture 2 picture 3 ته به دا ورته سلیکټ کړئ اول یعنې ما ته سلیکشن ویلی که نه ګو ګوره ته ګورئ ډیبګ سوري دا هم هلته دا نه دی کړی که نه دې کې باقي مسلې را دي ګوره رن هلته وګوره 1 2 3 1 2 3 ګوره به ټول کمنټ بلاک کړم راځم ته طریقه چې active cell dot add comment dot shape dot fill dot user picture dot pick path shift home control c control v دې ځای کې به داسې کار وکړي بچې دې لوی شه هلته به ودرېږي چې active cell dot value active cell dot value ته طریقه شي picture 2 صحیح ده. راځم دلته run sorry ډاټ به نه ورکړئ سپیس ورته ورکړئ صحیح ده. run ته وګوره تاسو picture 2 ته راغی ولول چې موجوده به درنه کلیر کړي صحیح شو سلیکټ دی که نه developer tab picture number 1 it's picture number 1 امید لرم په دې باندې پوه شوي یاست.